د اوس ځواک کارول. لیکوال اکهارت توله، ژباړه کریم حیدري. د زړه روښنايي، له فکره اوچتېدل. څومره مو چې عمر زیاتېږي، له خپل شخصي او فرهنګي وضعیت سره سم په ذهن کې د ځان په اړه یو انځور جوړوئ. دې ته ښایي د منظر یا نفس نوم ورکړو. دا شی د ذهن له فعالیت جوړ شوی او یوازې پر بیا ځلې فکر کولو پایي. د نفس کلمه مختلفو خلکو ته بېلابېلې معناوې لري، خو زه یې چې دلته کاروم هغه د کاذب ځان معنا لري چې په ذهن کې د بې خودۍ له خواخوږۍ جوړیږي. د نفس په اند اوس یا حاضر په ندرت شتون لري. یوازې تیر وخت او راتلونکی ورته مهم وي. په دې سرچپه واقعیت کې چې نفس انځور کړی، ذهن ډیر غیر فعال وي. نفس تل هڅه کوي تیر ژوند وساتي، په دې چې تیر ستاسې پیژندنه ده. تل ځان په راتلونکي کې ګوري چې د خپلې بقا لپاره ځان ډاډه کړي او د یو ډول خلاصون یا لاسته راوړنې پلټنه کوي. نفس وایي یو ورځ چې دا هغه او هغه ترسره شي، نو زه به ښه خوشحاله او هوسا شم. که نفس ته د اوس په اړه اندېښنه پیدا هم شي، بیا هم اوس یا حاضر نه ویني. د اوس په اړه یې لید بدل وي، په دې چې اوس ته د تیر په سترګه ګوري او یا هم اوس د وسیلې په توګه بې ارزښته کوي. د هغې پایلې لپاره چې تل په ذهن کې رامنځته شوې، راتلونکي کې له دې ځایه درواغ وایي. د خپل ذهن ننداره وکړئ، پوه به شئ چې نفس همدا لوبه کوي. د اوس شیبه د خپلواکۍ کلي په لاس کې لري، خو تر هغه چې ځان مو له ذهن سره یو وي، تاسې به د اوس شیبه ونه مومئ. د زړه روښنايي معنا له فکره لوړېدل، چې کله اړتیا وي تاسې د زړه په روښنايي کې بیا هم خپل فکر کوونکی ذهن کاروئ، خو تر پخوا په ډیر تمرکز او اغیزمنه بڼه. په دې حالت کې تاسې ذهن عملی موخو ته کاروئ، خو له هغې بې خودۍ به خلاص وئ چې په ذهن کې درځي. پر ځای به دننه سکون حسوئ. کله چې تاسې ذهن کاروئ، په تیره بیا چې د حل خلاقه یا نوښتګره لار په کار وي، تاسې په هرو څو دقیقو کې د فکر او سکون یا ذهن او ناذهن ترمنځ ځانګئ. ناذهني له فکر کولو پرته هوش دی. یوازې په همدې حالت کې ممکنه ده چې خلاق فکر وکړئ، په دې چې یوازې په همدې طریقه فکر رښتینی ځواک لري. فکر چې کله د هوش له مینې سره اړیکه ونه لري، په یوازې سر ډیر زر په شاړه ځمکه اوړي، بې حاله او رانونکی کیږي. احساس، ستاسې ذهن ته د بدن غبرګون. په دې بڼه چې زه یې کاروم، ذهن یوازې د فکر معنا نه لري. په ذهن کې ستاسې احساسات او د بې خودۍ ذهني احساساتو منعکسېدونکې لړۍ هم شامل دي. احساسات د بدن او ذهن له یو ځای کېدو سره راولړېږي. احساسات ستاسې ذهن ته د بدن غبرګون دی، یا هم ویلی شو ستاسې په بدن کې د ذهن غبرګون دی. څومره چې د فکر خوښولو او نخوښولو قضاوت او تعریفولو سره خواخوږي وکړئ، تاسې به د کتونکي په توګه له حاضره لرې وئ. څومره چې دا واټن ډیر وي، همدومره به د احساساتو انرژي پیاوړې وي. که خپل احساسات حسولی نشئ او له هغوی مو اړیکه پرېوي، تاسې به یو وخت هغه په فزیکي بڼه ووینئ، د یو فزیکي ستونزې یا نښې په توګه. که د احساساتو په حسولو کې ستونزه لرئ، پر بدن دننه انرژۍ ته له تمرکز یې پیل کړئ. بدن دننه خوا حس کړئ. دا مو له احساساتو سره اړیکه نښلوي. که په رښتیا غواړئ چې خپل ذهن وپېژنئ، بدن به مو رښتینی انعکاس درکړي. نو احساساتو ته وګورئ، یعنی په بدن کې یې حس کړئ. که په ظاهر کې د دوی ترمنځ شخړه وي، نو فکر به غلط او احساس به رښتینی وي. داسې رښتینی نه چې ستاسې پیژندګلوي ورسره وشي، بلکې هغه رښتینولي چې ستاسې د ذهن حالت په هغه شیبه کې بیانوي. ښایي تاسې ونه توانیږئ چې د خپل بې خوده ذهن فعالیت د فکر په توګه راولئ، خو فعالیت به تل په بدن کې د احساس په توګه منعکسیږي
او لدې به تاسې خبرېږئ. په دې بڼه احساساتو ته کتل داسې دي لکه فکر ته چې غوږ ږدئ او یا یې ننداره کوئ. لکه څنګه چې مې پورته وضاحت ورکړ، یوازینی توپیر یې دا دی چې فکر په سر کې وي، احساس یو پیاوړی فزیکي برخه لري او تر ډیره په بدن کې حسیږي. وروسته پرته له دې چې تاسو کنټرول کړئ، تاسې احساسات هلته پرېښودلی شئ. تاسې احساسات نه یاست، تاسې نندارچی یاست چې حاضر ګورئ. که دا لاندې تمرین وکړئ، په تاسې کې غیر ارادي ټول شیان به د هوش رڼا ته راوستل شي. د ځان پوښتنې عادت غوره کړئ. په دې شیبه کې زما دننه څه تیریږي؟ دا پوښتنه به مو سملاسي لارې ته سیخ کړي. خو تحلیل مه کوئ، یوازې وګورئ. د خپل ځان دننه پام وکړئ. د احساس انرژي حس کړئ. که احساس موجود نه وي، پام مو د جسم ژورو ته بوځئ. شتون ته لار همدا ده.